دا چې څومره د الله د عرش نه لاندې دي د دې بادشاہي او د عرش نه پورته چې څومره سيزونه دي د هغې بادشاہ څوک دی؟ الله. څوک سره وایې؟ الله. سبحان ذی العزت والعظمت والهیبت والقدرت والکبریاء والجبروت. دا الله صفتونه شروع دي په ډېر ښکلي اواز نو ابراهیم علیه السلام ور نږدې شو، ای بچه زما د رب خو دې کلی صفت وکړه، یو د الله ته بیا ووایا. مسلمان باید د الله صفت خوب لګي. وی بابا جی څه بنا کې؟ وی بچه دا نی مونږ دې له ستا شو خو ماته زما د رب صفت وکړه. هغه بیا په خشت آواز ورته وې ابراهیم علیه السلام نورم ور نږدې شو، بچی یو ځل به راته بیا وې ډېر خوند یې وکړه. بابا جی نور به سره کې وې دا باقي ګډ چیل چې بیا ورته وې دلې نور خوند هم ورکړه، بچی یو ځل به بیا وې ډېر خوند یې راکړه. وې بابا جی نور به سره کې اګډ چیل خو دې هم راته وبخلې، وې دا ګډ چیل به چلو سرولم غواړي شپون کې به دې شم او به سروم خو ماته د الله صفت وکړه. اغه هلک ورته وایي به ابراهیم خلیل الله مبارک دې شه، زه انسان نیم د الله فرشته یم، زه الله را ولېږلم چې ته لاړ شه او د ابراهیم لږ وګوره چک کړه دی دا زړه وګوره چېرې د ما سره سونه مینه ده او د ګټله ته په مینه کې رښتونه یې. دویمه وګوره د فرعون زمانه ده او فرعون دا وکړه دی انا ربکم الاعلی ذ استاسو لوی خدای پټه نیم نه دا ګټه خدای دا وکړه. او دا فرعون په دې دربار کې یو جنې دا زمو په کتابونو کې ورته ماشه تا وای ګومان دیوان و زما خپل نظر دا دی چې ګومان خو انسان ځان له والي چې ګران کار نه دی دا هغه ښځه وه چې هغه خلکو ډډه ول سینګار برابر دی بیوٹی پارلر چې تاسو وایې جنې چې ودیږي دکان ته لاړ شي هغوی یې ډولې کړي زنانا او الکم دا سړو دکان ته لاړ شي هغه یې ډولې کړي دا جنې په دې حسن او ډول سینګار کې مړه نه وه نو د فرعون لور له ګومنځوال او ډول سینګار یې کوو نو ګومنځ ته پرېوته چې پرېوته نو غیر اختیاري خولې نه ووتل الله. مسلمان د خولې نه الله خېږي نو چې د الله نومې د خولې نه وخته نو د فرعون لور ناسته وه وی دا چغه دې چاته ووایه یو دیم یو تی وی دا مې خپل رب ته ووایه. ستا رب څوک دی؟ زما بابا یا دی؟ زما بابا ته دې چغه ووایه. ستا بابا څه تیزن دی؟ هلکه کتاب کې ورته تیزن ته کې نشته ده هسه نه چې سبا را پسې ټیلیفونو کې چې دا په کوم کتاب کې لیکلی دا را دې سیاق سبق نه معلومېږي دین چې منطوق حجت وي دا سیاق سبق هم حجت وي تذلیل تذلیل دې نه معلومېږي تا بابا څه شی دی لري کا تذلیل شو او رسول الله مبارک د تذلیل نه تعبیر پټیس کړی دی ګوره مثال در کوم ته نه چې بیا سوال وکې وی چې بان کله ویل کیږي نو شیطان منډه وی لهو درا ټوټي زونه چې سبحان الله ته تذلیل دی وی ستا بابا سټیزن نه مخبل رب ته چغه وانه چې د اسمانونو کائنات او خالق او مالک اطلاع فرعون تو رسیدلا فرعون خو خیال خو شو چې د موسی علی السلام په سجادو رسیدل دی هغه جادوګر به وتا وي اډر یو پیدا جنې حاضر کړي ما شیطان ګومان دی والے حاضر اکلا چې کله حاضر اکلا فرعون ته تپوس کوي تا پرون چاته چې غواړي کم دې انا ما جوړ چې دې ګومان والا وي ما خپل الله تعالی الله دې سوک دې زما رب چې کائنات او خالق او مالک وي جون زدر کوم رب دې زم ډوړې زما لاس کې ترتا کوم اوس بند کړ ډوړې باندې ختمه یو باندې ختمه یو کوم راشي اوس باندې پانسې کوم جون مرگ عزت دې زمال اس کې دا خوار څه در کوم ما دا خدا ار څه در باندې بن کم نن بمړې او ته رب بل سوک دې او ته سوې په ستار رب سوک دې ستار پلار رب سوکو
دری مارغانو رب سوک دے دری مایانو پا دریاب کے رب سوک دے دا انور سوک راکے جی او دا سپو میں سوک راکے جی چی دے ہوئی فیران آگ پا گولا شو سترگی دو بکی شوی دا سری شو بین سمشا گنی دا سی چل با دا سرو کم چی پا مبدل بکم امی دا سی چل چا سرنے گیا تمشا ما خودے امانا ما رب امانا اگر زلط ایمان کو شیو اللہ دی زمان زلط ایمان کو سکی دا اگر زلطا دا رب محبت کو شیو اللہ دی زمان زلطا دا خپل ذات مینہ کو زکی مینہ کو زشوار سب ٹک ٹاک شی ابراہیم علیہ السلام لے چکل ملک ونموت را گئے اور دوی ٹیم دی پورا دے دا سر دا مرگ وی لگ وخشتا وی او لگ خوشتا پیغمبر سر لگا فرشتا مشورہ کئی وی دمائی او سوال جو اب اللہ تاو نرسے بالکل مورسو وی اللہ تاوائی چی ابراہیم وی حل رہے تا خلیل یک پی دروم خلیلی دا سے دوست پا دیدی دی چی دوست وجنی تا دمائی سنگ دوستے چی ماں وجنی دوست و دوست علاج کی ڈاکٹر حکیم لے بوزی چی وہ سکی گی مرد تے بچ گئی تا سنگ دوستے چی ماں وجنی ملک الموت لال واپس را دے وی رب میں سووے وی رب دی جوابو کا چیز ابراہیم تو آیا حل رئیت خلیلا یکرہ لقاء خلیلی تا زمان سنگ دوستے چی زمان ملاقات دی بنی شی الموت یوسل الحبیبہ الالحبیب مرد خو زمان ملاقات دی تا سنگ بنی شی بس پویشو چیزا مرد خو آقائی مرد خود دیکھو اللہ سر ملاقات وی عجل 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 زما روح زما بدن دا اللہ نا قربان دیتا مینہ مینہ آگا جینے آگا تا مینہ کشی ویوا پھر آنو تبی تا سے صدا در کم چی چانا بنی ورکڑے بقول دا آگا جادو گرو آو تا سوئی وی فقز ما انتقا انما تقضی حاضر الحیات الدنیا آپ مختانوی دمرا تورا دی تیرا اولا اخلاص سکولی شمانتا دغد دنیا جند کی صدی خوخی ما سرے کوا جن بوالے و دلتا دی حکم چلے گی مانا خودے و خیرت نشے غشتے فرعون اڈرو کوئی دی جنے تس دیت وارن کے وطوئی مرگ سرٹیفیکیٹ دستخط شو پلان کے روز بدی تسزا ملاوئے گی دنیا تماشی لرو خوارے ٹول خلق تماشی لرالل ہم دا جنے غریب انا وستا اور اتلو سرو تا بیا فرعون وی ایک ام بختے کزا ما خدای منے نو گوری پریدم دے اکزا ما خدای نمنے نو داس سزا در کم چالا بمینے ور کرے تمہارا بوبیتو من واپس دی پدا نو کرے بحال کم ملازمت او کم دے نو کری کے نا فرعون در بار کے تاکہ وہ سرے کی دا وزیر اعظم پریزیڈنسی صدر ہاؤس کے یا گورنر ہاؤس کے نو کری گئی آگا دا خلق دا آگا نے یری کی چدا کہ چپلاسیم دے خوب بادشاہ تیرا سیدہ ورکم نکی عزتے کئی خلق کم زیبی اٹھی کے واپس دے بحال کم خمارا بمانا اغیوے ترب نے ترب نے رب سوک دے خالق دا اسمانو نو سوک رازق سوک عزت ورکہ ان کے سوک بڑے ورکہ ان کے سوک دقا رب بلنا فرعون وے خان جامعی توبہ سے اگر غریب ہے پڑک مجلس کی بھی جا بکلا دے انسان دے عزت تا پارا دینا غٹ مرگ بلنشتا اوہی اسے سملاویں او پلا سنو کولا میں خونہ ٹکوا ہے پلا سخ پہ والا میں خونہ ٹکوا ہے یہ پریدیر مارب منے کنوے نا ٹکو نا میں خونہ وہی وی خاکس گورم چی تا دماغ خدایی منے کنوے یا معشوم بچے ہو تیرو دن کے آئے والا راں وست آئے والا پسینہ دا پاس سبلا او دا مور دا سینے والا پخلکی ورکلا اللہ معشوم وی مور مال پیرا کئی تا پختانوی چی دا معشوم پا جلا شو موری اسم غیق تاونی سنو دی قلار شی پختانوی دا معشوم بای دا مور دا بوئی خوگ لگی سینے تا بچے پروت تے بچے بوئی دا ما مور ما تا خوشا لدا او مال پیرا کئی بچے ندی خبر چی دا ما پا مور کم تکلیف تیری گی بچی تا پتہ نشتا چی دا ما مور پا کم جال کے پنساو دا گیر دا اخوی ما مور ما تا مینہ کی نا او مانا پیرا کی او مور غریب پدل بس تیرے مور بغریب سوئے دا ما سینہ کی پیکم دی بچے چی ترا کائے
بچه زخو وینو کی گیره ما ما نفس بتا سو پایلی سبکه تقا بچه دغا ظالم در امور پسینه در پاس حلال کو خواهی اللہ پر نخواد ایمان پر نخواد او زمیم کتاب کی نشتا زمیم ممکن دا چه در بچی در وینی بدا در امور پدیس پی مو پدا خلکی داخلی شیر دا خلال قربانی ورکلا دا اللہ پا مینہ کی قربان شوا وچی فرعون پور ترانی بی بی آسیر دا خزاوا او دیر خوخام و بریت تاول آسیر تاوی وی سنگا مکلا زمان خدای کی سکنمانی دا قچل باو سرکو بی بی آسیر و تساوی وی ظالم ظلم دیوکا ظالم ظلم دیوکا او دا ظلم دا پاس ظلم دیو کدی ما شوم بچی سے گناہ کرے ہو دمرا دیو در دولا غریب دی دمرا در دولا بی بی آسی پتا مسلمان ہو دمرا دیو در دولا دی ما شوم سے گناہ کرے ہو اے ظالمہ اللہ بدن تپوس کرے خوچی دے ہوئی چی اللہ بدن تپوس کرے نو پھر آن ستر کی دی تم سرے شوی وی تم بل خدا مانی وی زمانا زمارا بوبیت نمانی نمانی در روکشے گا دا خدای نے ظالمی دا خدای مقابلہ کے ازان اوچیت کرے دے اوزان نا دے خدای جوڑ کرے دے دا خدای نے آسی دا سوے بے باس پھر آن میٹنگ رو گفت وزیران و مشیران پھر آگا دا موسیٰ جادو خون ابی بی آسی دا مرسی دے رہے اخوان بل خدای منی چاوی سیب خیر دے نا جوڑ دے لاج بولو کٹک بش چاوی محلت ورکا او چاوی نسے بلا صبر و خدری ری دی کنن دی دی تا صبر رکا انو سبب غوط تا جوڑی گی بلم انکار کی بلم کئی فیرہون دا غیر مرک پا سرٹیفیکیٹ اندستاتو کو چی آسیہ دن پا پلان کی تاریخ ماندی قسام ردش اغا بی آسیہ چی دا غیر دا اللہ من چانو ولی دلی لکن دا غیر دا خدی خزاو اغیر خو فیرہون تا رب و رب اعلائی و تاری دا لپتہم چاہنا ملی دلی اور چی اڈرے ہو کبھی راولے اور دا کمسونے ہونے سے پل مخیرہ کھا گئے اور دا غریبے پا دیکھو دیکھو اور پر اخکو دربار تراوستے لہا اور دا دنیا خلق تماشے لرانگلے دے اور دا فیرعون دا محل دا دریاب پغارا ہوں نوچی وید رولا بیام ورد فیرعون وی اے اسیے کہ زمار ربوبیت خدایی من وقیدہ دے ذرا پرے دے نو بیا بدا ما خذے آسیو نباس زمان اللہ تا دا اللہ مینہ پریوتے دا زمان رب دنے دا دے کائنات و خالق و مالک زمان رب دیتا نے رکے گا دا سزا در قوم چی پا مخد از مکہ با میں دا سے سزا چالم نہیں ورکڑے دا سے سزا در قوم دا سے سزا در قوم چی پا مخد از مکہ با چالم نہیں ورکڑے امورتا وی با قول دا جادوگر و فق زمان پا قاسا چی دیکھو خیک تاکلہ چی وی سرمندی و باسم لکہ سالوی نا دا مرک نا پس او تانا پا جند و باسم وی چی صدق و خیق و سیب من فرعون وی لدے آسیی چی سمرک کالی سرس پین دی داو تا مخامخ کی دے او دے بنگلی تا ونا مخ کی دے باغونو تا او چی سمرک دے نوکران غلامانو دام راوالے او چی سمرک جامعی ویم راوالے او تاجون و بنگلی و سر و سپین امراوالے ورطا مخامخ کی دے چی ساتھی ہو دی چی دے عرص دا گور چی دے پارمان خو پڑا یو سیکن پیر آن وطا وی گوری سامشا چلی چاکوانی وطا کی خواد تبرونی وطا کی خواد او دا غریبیں بی جا بکلا او بیام ورطا وی چی اے نیک بختے دا دمرا محل دا نپاتے دے دا پریدی لیوانے ہی مر قبلے دا باغون دا نپاتے شو دا غلامان دا نپاتے شو دا وین دے پاتے شو دا پروٹوکول پاتے شو دا دولہ سرس پین تاج پاتے شو دا غٹ محل پاتے دے اسوئی اللہ اللہ تعالیٰ سجد کے سوئی رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ یا اللہ استاپ منہ کی دا محل مانا پاتے دے استاپ منہ کی بل سے نشتا ہو اللہ مالا بدا دے پا عوض کی پا جنت کی محل را کے خوزان سرن از دے برا کے لرنگ ورے اللہ
نہ طالبان پپوی کی آئندہ کا لگ رخ پل دینا مقدم شیر تاثر نزدیوی دکستا مینا کمرم چلری نوی ونجنی من فرعون وعملی ہی او خدا دا فرعون و دا عملنا نجات رکھا دا جن میں نجی پکا ونجنی من القوم الظالمین او دا ظالمانونا میں اللہ نجات رکھا غریب پدیر مضبوط دردناک مرگ شہید اکلا دا اللہ مین پر نخو دا اس وارا اس دیدوانو دا اللہ مین کی قربانی ورکلا اسی نتیجہ وارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تکل معراج تا معراج تا دا معراج پا سفر کی چیزی رازی یو وادی باندے تیر شو آگئی کے لیر ناشتا خوشبو آ دا حضرت جبریل علیہ السلام میں تپوسو کو جبریل دا وادی دا دیکھے کم گولان دی بوٹی دی پکی دا خوڑی رخشتا خوشبو دا دا سی خوشبو خو ما چتا ندا محسوس کرد حالانکہ حضور پاک جنت تا تلے دے گولے جنتی لی دلے دے